راشي والولي دا په ننګرهار کې د اطلاعات او کلتور ریاست تر چتر لاندې دولتي عامه کتابتون دی. د دغه کتابتون مسؤلین وایي تر پخوا یې په دغه کتابتون کې کتابونه ډیر منظم کړي او تر ډیره یې ورته د بیلابیلو مطبوع او خلکو نوي کتابونه راټول کړي دي. دوی د راټول کړو کتابونو کره شمېرې په اړه څه نه وایي، خو زیاتوي چې ځینې په کتابتون کې ځای پر ځای کړي او ځینې نور به د اطلاعات او کلتور ریاست له لورې دوی ته وسپارل شي. د دغه کتابتون مسؤلین بیا د مطالعې په موخه دلته د راتلونکو ځوانانو له شمېره راضي نه دي. زه تر هغه حده چې زما ارمان دی، زما هدف دی، راضی نه یم، خو په دغه څو ورځو کې یا څو اونیو کې بیا تر پخوا ډیر راضی. تقریبا 2000 پورې نوي کتابونه مونږ راټول کړي. دا څه چې مې فیسبوک کې خپاره کړي دا خو لږ دي، خو ځینې نور کتابونه دي چې هغه اوس ریاست کې پراته دي، هغه هم چې راټولې کړي او خلکو رالیږلي دي، هغه لالس شوي نه دي. نوموړی وایي تر اوسه ورته د اسلامي امارت د لیکوالو چارواکو له لورې لیکل شوي کتابونه نه دي سپارل شوي، خو هیله من دی چې د کتابتون څخه له خبرېدو وروسته به یې ورته وسپاري. دلته د کتاب او مطالعې مینهوال بیا خوښ دي چې د کتابتون دروازې تل پرانستې وي، خو نیوکه یې دا ده چې د دوی د خوښې کتابونه پکې نه موندل کېږي. محصلین نازي ډېر خر لازي او ډېری مشکلات دي، خو یو مشکل دغه دی چې د کتابتون چې کوم دغه دي کنه کتابونه دي هغې نه شتون دی. که فکر وکړو دلته ډېری خلک راځي چې رنګارنګ فکرونو خاوندان وي، نو یو څه کتابتون د کتابونو کمښت سره مخ دی. نو موږ د حکومت څخه دا هیله کوو چې دلته کتابونه چې کوم کم دي د هغه کتابونو پوره کړي. دلته د کتابتون مسؤول بیا د دې دانی وکه پر ځای نه بولي او زیاتوي چې تر ډیره کتابتون د کتابونو لاړخه غنی دی او د خلکو د ذوق هر ډول کتابونه دلته موندل کیږي. د پزوانانو، محصلینو او سیړونو تر سره کوونکو غږ کوي چې د مطالعې په موخه دی دغه کتابتون ته ورشي. کسوک سیړنه کوي، کسوک مونوګراف لیکي. زه چې څومره پوهیږم څومره توانایی لرم په هغې برخه کې مور سره مرسته کوم، جلا اتاق هم ورکولی شم، دلته جلا ځای هم ورکولی شم، ځکه ماخذونه خو زیات دي، دوی کولی شي له ډیرو ماخذونو استفاده وکړي. هر اسانتیا برابرولو ته زه ورته آماده یم او دلته دې خپله څېړنه وکړي، مونوګراف دې ولیکي او نوره مطالعه دې وکړي. دغه کتابتون د جلال آباد ښار د څلورمې ناحیې اړوند عیدګاه مسجد کې کلونه وړاندې جوړ شوی چې په تیر کې د څه مودې لپاره کتابونه نه درلودل او بیا یې د پرسونل د کمښت له امله یې دروازې هم تړلې وي. د اسلامي امارت د حاکمیت په لومړیو کې دې کتابتون کې مطالعه نه کېدله او دروازه به تر ډیره تړلې وه، خو په دې وروستیو کې ورته پام زیات شوی او د تیر په پرتله پکې مطالعه کوونکي هم زیات لیدل کیږي.